ستارت ته اجد سیبو دو شیرونا ما بدی استادانو لیکلی دی چې هر چا چې قدر د استاد کړي دی هغه د خپل ژوند آغاز کړي دی شا چې خبره د مور پلار منلې هغه سفر لکه د باس کړي دی او لیونه نن دې خپه کړي ما نن دې سبل رنگ انداز کړي دی او سو شیر راته استاد سره لاله کوي او بالکل لغه استادان تان سټران د ټول استادانی نو دوبم دغه استادانو دغه شیونه سټنل ډاله کوم چې لکه ګلاب لکریدی لک غانټول استادان اها ماته د پلار په شان دی ګران دي زما ټول استادان اوه اوه لک ګلاب لکریدی لک غانټول استادان ماته د پلار په شان دی ګران دي زما ټول استادان مانه تاسو زما د قام د سرمایې مکوي چا د باور نکم د سرو درو په ټول استادان اوه اوه مانه تاسو زما د قام د سرمایې مکوي چا د باور نکم د سرو درو په ټول استادان اها دین غیر عجیز نور خوشحالی سنگھ بھی چه ز غزل وای ما ته ویراټول استاد واه واه ډیر مننه.